بلوچستان په حلقہ پی پی 50 کې د زمینی انتخاباتو په نتیجه کې د عوامی نیشنل پارٹی نامزد امیدوار انجینئر زمرک خان کامیاب ګرځولې شوره. د غیر حتمی غیر سرکاري نتیجو تر مخه د راتلل اورستو د ڈی آر او آفس مخې ته د پارٹی کارکنانو د ډول وهلو سره ګډاګانې کول شروع کړې دي. تازه احوال معلومو د خپل همکار اصغر اچکزینا. جی اصغر، خبر مو کوي؟ جی بالکل، دا وقت بلوچستان حلقہ پی بی 50 تحصیل تا تقریبا دا دو امیدواران د مابس کټدار مقابله و د پښتونخوا ملي عوامي پارټي میرویس خان او د عوامي نیشنل پارټي کم امیدوار چې انجینئر زمرک خان دا غوډ مابس کټدار مقابله و سوله چې پرون دغه کم الیکشن سي د کوښو دغه د بعد کم رزلټ سي او مختار علي اغا د انجینئر زمرک خان دا وخت 2202 ووټه وړي دي، او بل خوا ته چې کم میرویس خان دي هغه 5000 ووټه وړي دي. دا وخت انجینئر زمرک خان چې کم کامیابی حاصله کړې دغه نه دغه بعد کم کارکنان چې دغه جشن جوړ کړی دی، دا وخت ما سره کارکنان موجود دي. دغه سمزه معلومات وکم چې په دغه کم خوښي جوړ کړی دی په ولادي سوای الحمدلله د عوام د پیر کپ 50 د ډیر شکریا دا کوم چې موږ پرون بریکي ستاره الیکشن کړی دی، او د خلافتہ عوام انجینئر زمرک خان ته ووټ په تاریخ شرط باندې ورکړی دی، او د خلافتہ عوام ټول شکریا دا کوم. مجھے دیکھ لاپلا ہوا ہم ڈیری مت کر رہی تھی عزت آگا نور رقم سے بغل نمبر خلق راغ لے دی تمہاں جدی صدا خواہ صدی تدا ہوا ہم چوشائی پا پریکٹیکل لائف شکارا کی پا کردار شکارا کی نو دا جیت پا بیا تی رحم در سے کچیری مطلب تی پا بار بار تل دا وقتو سا رازی نمزدکی جی جمعیت علماء اسلام یا پښتونخوا میب دا ډیر وخت په دې ځای دغه خو دې کردار نشته. نن عوام ریجکت کو دا تی ویني دا پرجوش په 40000 ووټ یا 40000 ووټ چې کوم انجینیر صاحب اخرسته دي لیډ دي دا عوام ریجکت کړي دي. دا د دې نه کارکردګي د دې کار نه دي کړي ځکه په دې ریجکت شوی دي انجینیر صاحب. یو شی معلوم دي، مشتي چې نمبر کم ځای ولاړ ډیسټریکټ کل عبداللہ دا چمن و مټ دوزی له سوی دی منو ډیسټریکټ لبلا مطلب دا د انجینیر صاحب د عوامي نیشنل پارټي رول دی. په دې وجه باندې دا خړې دي مهرباني کور ودان انداز با سره موجود وو د عوامي نشر پټای کارکنان هغه دا وینا ولا سي انجینر زمرک خان چې کوم دغه کم کارونه کوي د عوام پر دې وجه باندې بد سر پرده باندې برای اعتماد کړی دی، او دوی دا وخت څلرم وار دي چې منتخب شوی دی او د علاقې لپاره کارونه کړی دی. صحیح مننه. ناز غره چګزی د تفصیل لپاره.